د کابل نیوز درنیدونکو السلام علیکم. د نن خبرونې ته مو زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې د استنبول تر کانفرنس وړاندې په روانو هلو ځلو غږی ګوټل ټاکل شوی چې تر راتلونکو څو ورځو پورې په قطر کې د امریکا په غوښتنه د ترویکا پلس فارمټ په چوکاټ کې په مشخصه توګه د استنبول کانفرنس په اړه ناسته ترسره شي. دغه ناسته چې د ماسکو د تیرې غونډې په دوام جوړیږي، د امریکا، روسیې او چین ترڅنګ به پکې د پاکستان او احتمالاً د ترکیه او قطر استازي هم برخه واخلي. افغان حکومت ته په دې ناسته کې د ګډون بلنه نه ده ورکړل شوې او طالبان هم وایي چې تر اوسه یې بلنه نه ده ترلاسه کړې. بحث دا دی چې دغه هلې ځلې آیا ځای نیولې شي، او تر ټولو مهم بحث دا دی چې آیا دغه هڅې به لږ تر لږه طالبان د استنبول په کانفرنس کې ګډون کولو ته وهڅوي. دغه مسایل په نن کې څیرو چې پر موضوع راسره دوه قدرمن میلمانه بحث کوي. په سټوډیو کې راسره د پوهنتون استاد هدایت الله پښتین دی، او د سکایپ لار را سره سیاسي شنونکی حلیم تنویر هم میلمه ده. بس خره غلا ستړي مشه، او تنویر سب تاسو هم خره غلا سویم ستړي مشه، ډیر مننه. او کله بس په سټوډیو کې لا پکتین سیب سره پیل کوم. څه فکر کوي چې دغه حالې زلې مثلا د دغه هوادونو ناسته چې د استنبول کانفرنس څخه مخکې جوړیږي ځای نیولی شي؟ دلوی بهون کې خدای په نامه سلامونه تاسو ته درنو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. مونږ تاسو ګورو د افغانستان د سولې په تړاو وروستیو کې د امریکا چې کومه تمه وه د قطر له ناستو څخه بین الافغاني خبرو څخه هغه سې ونه شوله. یعنی دوی تقریبا له شپږو میاشتو څخه زیاته موده وځي نه دي توانېدلې چې یو هوکړه ته ورسیږي. اوس هغه پروسه بیخي په ټپه باندې ولاړه ده. نو چې همدا د دې لامل شو تر څو امریکا خپله په یو داسې کار هلو ځلو باندې لاس پورې کړي چې یو زر نتیجه ترلاسه کړي. او یو څو ځلې مخکې هم شاکر صاحب ما مونږ ویلي وو چې که چیرې افغانان خپلو کې هوکړې ته نه رسیږي، ممکن د دې شته ده چې په د بهرنیانو له لورې په مونږ څه وتپل شي، یا د افغانستان سوله د نورو وختونو په څیر لږ عاجلانه پرېکړې پکې وشي چې بدبختانه هماغسې پیل شوي دي. نو اوس راځمه دې هلو ځلو ته ګورئ. امریکا د استنبول غونډه راوغوښتله، دا دوهم ځل ده چې ځنډیږي، او راتلونکي هم د اختر نه وروسته هم دا شونې ده چې ونه شي، ځکه طالبان غوښتنې لري. د هغو غوښتنو د پوره کېدو تر بریده پورې زه فکر نه کوم طالبان برخه واخلي. د طالبانو اساسي غوښتنې به څه؟ د طالبانو اساسي غوښتنې د دې غونډې ناستې کې د 2000 زندانیانو خوشي کېدل، او دوی د مشرانو نومونه لست څخه ایستل دي چې دوی غواړي چې باید دا خوشي شي، او هغه تور لست کې چې دوی کوم مشرانو نومونه دي هغه وایستل شي. او بل راځمه د غونډې په تړاو، نو امریکا هڅه کوي اوس دوی خپله هم وایي، پاکستان هم څو ورځې وړاندې بهرنیو چارو وزیر یادونه کړې وه، روسیه هم وایي، چین هم وایي چې د امریکا وتل باید مسؤولانه وي. نو امریکا غواړي چې مخکې له دې چې دوی ووځي له افغانستان څخه یو نسبي هوکړې ته ورسیږي، نو د همدې لپاره دوی موازی هڅې پیل کړي دي چې مسکو غونډه شوله، او اوس هغه د ترایکا پلس په قطر کې جوړیږي، چې دا د دې لپاره تر څو امریکا نړۍ ته وښیي چې افغانستان څخه مونږ مسؤولانه ووتلو، مونږ خپل کار ترسره کوو، او بیا وروسته که افغانستان کې څه کیږي دغه زمونږ په غاړه نه ده، او مونږ مسؤلیت په غاړه نه لرو. نو دا د دې لپاره او د زر یو نتیجې ترلاسه کولو لپاره پرون د جمعې پورس د درې هیوادونو مثلا د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر، د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر، او د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر په یوه خوله له طالبان نه وغوښتل چې خپل دریځ پرېږدي او د استنبول کانفرنس کې ګډون وکړي. او له بلې خوا دغه د ترویکا پلس کانفرنس هم جوړیږي چې د استنبول کانفرنس لپاره یوه زمینه سازي وکړي. نو دغه مسؤلیت به د چا په غاړه وي چې بالاخره که چیرې دغه ټولې ناستې بې ځای کیږي او بیا امریکایان غیر مسؤلانه له افغانستان نه وځي؟ دا مسؤلیت د افغان ښکېلو لورو ته ورګرځي، نه یوازې طالب ته، او نه هم یوازې افغان حکومت ته، او نه هم یوازې سیاسونو ته. دغه مسؤلیت دا درې څو اړخیزه مسؤلیت ده چې هم افغان حکومت ته ورګرځي، هم طالب ته ورګرځي، هم سیاسونو ته ورګرځي. ځکه د افغانستان ته وګوره شاکر صاحب، چې د سولې خبرې پیل شوې دي، مونږ تاسو څومره ملي دریځونه ګورو، هر یو لګیا ده، څوک د تاجک لپاره هلې ځلې کوي، څوک د ازبک لپاره هلې ځلې کوي، څوک د یو خاص حزب لپاره هلې ځلې کوي، څوک د قدرت د ساتلو لپاره هلې ځلې کوي. یعنی مونږ د ملي دغسې یو څه نه لرو چې هغه د راټول شي، یو ملي فکر دې ولري، د ملت دپاره، د افغانستان دپاره، د افغانستان د بقا لپاره کار وکړي. دوی یوازې شخصي هغه خاصې غوښتنې خاصې ډلې لپاره لګیا دي. نو که چیرې دغه پروسه ناکامیږي، افغانستان بحران خواته ځي، دا مسؤلیت بالکل دغه ښکېلو لورو ته. د ښکېلو غاړو کې که چیرې د طالبانو دریځ وګورو، طالبان وایي چې تر څو بهرني ځواکونه په افغانستان کې، دوی د افغانستان په سرنوشت شاره غونډه جوړیږي، ګډون نه پکې کوي.
خو ځینې غوښتنې چې تاسو مرته اشاره وکړو په رسنیو کې راغلي دي، د 2000 زندانیانو خوشی کول، د طالب مشرانو له تور لیست څخه لری کول، دا دوه ګونه دریز نه دی وړبل؟ دوی خو په رسمي توګه داسې نه دي ویلي چې د زندانیانو خوشي کېدل یا هغه دی، خو دا هغه څه چې موږ بعضې معلوماتو پر اساس ترلاسه کړي دي، رسنۍ د معلوماتو پر اساس ترلاسه کړي دي چې طالبان غواړي چې دا زندانیان خوشي شي. خو بل د افغانستان د سولې پروسه کې که یو وچ دریز نیول دا د افغانستان په خیر نه دي. د افغانستان په برخه کې باید لږ څه انعطاف وښودل شي. دغه دریز چې د طالبانو یعنې په هیڅ غونډه او کنفرانس کې ګډون نه کول دا د دوی په ګټه نه دي، دا د افغانستان په ګټه نه دي. په ټوله کې موږ تاسو ګورو چې افغانستان په داخل کې هم داسې خلک شته دي، عملا موږ حرکات ولیدل په هرات کې د اسماعیل خان له لورې د وسلو سره تحرکات وشول، بعضی تحرکات په شمالي ولایتونو کې د مسعود زوی پیل کړي دي، ځینو باندې وسلې ویشي، ځینو قمندانان راټولوي، یعنی د یو خاص یعنی جلا هدف لپاره کار کوي چې دا د افغانستان په خیر نه دي. که چیرې امریکا وځي موږ بیرته څه نا څه هغه داخلي جنګو ته ګزارېږو. دا خلک چې څوک له هند څخه پیسې اخلي، څوک له ایران څخه اخلي، څوک له فرانسې څخه پنډونه راوړي، او دا د افغانستان راتلونکي لپاره ډېر ګواښ ته افغانستان له ستونزو سره مخ کولی شي. ډېره مننه بیرته راګرځم. تنویر صاحب، دغه غونډه چې په نږدې راتلونکي کې په قطر کې جوړېږي، ګډونوال هم امریکا، روسیه او چین دي، تاثیرات ستاسو په نظر څه کېدای شي؟ بار سلام به شما و مهمان گرامیتان جناب پکتین صاحب و همه بیندای عزیز. خدمت تان عرض کنم که ای اجماع و یا ای کانفرانس که در قطر باید واقع شوه روی ضرورت است که طالبا نخواستن در مجمع ترکیه باید شریک شوند. به این خاطر اینا کوشش میکنن رای حل دیگه مناسب را که به نفع همی سه کشور هم است، یعنی این سه کشور در حقیقت ابتکار عمل رای حل افغانستان به دوش دارن. البته ترکیه، پاکستان و قطر هم در این راستا به عنوان زمیمه از این کنفرانس می باشن. در حقیقت امریکایی‌ها کوشش میکنه قبل از این که اخراج قوای خود آغاز کنه، درست است که یک پروسه ای را تا 11 سپتامبر مد نظر گرفتن، ولی با ضرورالعجل که طالبان تعیین کردن که باید هر چی زودتر اساکر خود بیرون بکشه، به نظر من شاید در اول می یا دوم می آمریکایی‌ها اعلان کنند که ما آغاز بیرون کشیدن اساکر خود را از افغانستان شروع کردیم. در افغانستان همون سه پایگاه اساسی آمریکایی‌ها که زیادتر در بگرام است و کابل است، اینا کوشش میکنن که این جایا را آیسایس تخلیه کنن. البته این پروسه یک زمان میخواه، ولی از طرف دیگه امریکایی هم میخواه که نفوذ خود هم در افغانستان داشته باشه، یعنی هم با دولت فعلی در کابل و هم با طالبا. هیچ وقت مناسبات خود امریکایی ها نمیخواه که با طالبا که بعد از 20 سال دوباره یک رابطه سیاسی برقرار شده این را از بین ببرم. در پهلوی از این موجودیت طالبان یک خطر میدانه، یعنی با بیرون شدن عساکر امریکا از افغانستان به یقین که اگر خواسته های طالبان هم مد نظر گرفته نشوه، امکانات خشونت بیشتر میره و این باعث از این میشه که تمام برنامه های بازسازی امریکا در افغانستان از بین بره. به این خاطر کوشش میکنه که یک اجماعی رو به وجود بیاره تا بتانه دولت آینده افغانستان که به یقین تعویض میشه تغییر میکنه و در او حالتهایی میه که نه طالبا همه خواستایشان برآورده میشه و نه هم حکومت کابل به او خواستایی که داره میتونه به موفقانه عمل کنه. امریکایی میخواه که یک ترکیب از این به وجود بیاره که هم در او رادیکالیزم نباید یعنی محسوس شود و از طرف دیگه بتانه که یک حکومت بر اساس اجماع ملی مطرح شود، جنگ داخلی منتفی باشه، حقوق انسانی و حقوق مدنی در روی مد نظر گرفته شود و در پهلوی از این منافع کشورهای منطقه خاصتا کشورهای امریکا، چین و روسیه
باید ما نظر گرفته شوه. تنویر صاحب دغه ناستا چې جوړیږي دا د ماسکو د ناستې یو دوام بریخي چې په ماسکو کې ناستا وشو او دغه نو ورستو تمه کېده چې د استانبول ناستا به کېږي خو تاسو ګوره چې پر لپسې دغه ناستا لزن سره مخامخ کېږي. نو فکر کوي چې دغه ناست چې په قطر کې جوړیږي د ماسکو د ناست په څیر چا د عقل د استانبول ناست لپاره دغه زمينه سازي و نه کړای شو چې هغه د پخپل نیټه تر سره شي دغه ناست به نه ناکامیږي. در نشست ماسکو خو طرفای مخالف و موافق با هم یک جای دور یک میز مذاکره نشستن و هر کس دیدگاه های خود را گفتن. با استفاده از دیدگاه های تمام جوانب مختلف روسیه کوشش میکنه که ممد برنامه خروج قوای امریکایی از افغانستان شوه. در پهلوی از او ابتکار عمل از این کنفرانس به همکاری ترکیه و پاکستان در ترکیه در استانبول داشته باشه. آمریکایی‌ها که در حالت بسیار بحرانی قرار دارن، یعنی از یک طرف ادامه جنگ بر آمریکایی‌ها در افغانستان کار مشکل است، یعنی اگر کسی فکر کنه که آمریکایی‌ها با همو استراتژی قبلی خود میخواد که بازم عساکر پیاده کنه و اسلحه بده و کمک کنه و جنگ تشدید کنه، این را باید به یقین برتان بگویم که آمریکایی‌ها خسته شدن و آمریکایی‌ها میخواد پای خود از جنگ بکشه. روسیه میخواد که در این مسئله حداقل مرزهای خود یا سرحدات خود با کشورهای آسیای میانه و افغانستان این را در حالت غیر خشونت و در حالت صلح قرار بدن. چینایا میخواد منافع اقتصادی خود در منطقه تشدید کنه و پاکستان هم میخواد با استفاده از سیاست چین و روسیه که قبلا با طالبا در مورد صحبت کرده بود میخواد که امون منافع خود حفظ کنه. در تمام حالات آمریکا کوشش میکنه که از این یک مجموعه جور کنه تا بتونه در آینده یا در استانبول بتونه حکومت موقت را نه به شکل از این که در کنفرانس بن بوده، بلکه به شکلی که بتونه حداقل منافع خودم حفظ کنه و جنگ های داخلی منتفی شوه. به این خاطر کوشش میکنن که اجندای خود یکمک فشرده تر بسازن و این را با طالبا هم در میان بگذارن. دیره من بر تر اگرزم دوستو پاکتین سب لده مسئل ندسی و اخستان که دایشی چی مثلا امریکای پسر که روسیه، چین، پاکستان، ترکیه و قطر دوی غونډه کوي او د افغانستان په موضوع باندې د سی فکر کیږي چې وا سیمه ایز او نړیوال اجماع رامنځته شوی ده، خو موږ په کور دننه اجماع نه لرو. دا بالکل زمونږ د سیمه او د نړیوال په سطح تر اوسه هغه مطلق اجماع نه لرو، نسبي اجماع رامنځته شوی ده. چې دا د افغانستان په خیر ده، موږ تاسو که مخکې کوم حرکات د سولې په برخه کې لیدل، یا به پاکستان ترسره کول، یا به د یو روسیې په ابتکار وو، یا به د چین په ابتکار وو، یا به د امریکا په ابتکار وو، چې مقابل لور به یې ترس درلوده، ډار به یې درلوده. زه په دې اند یم چې کاشکې په دې غونډه کې نور هیوادونه هم چې هغوی ګټې په افغانستان کې دي او د افغانستان په جګړې او سوله کې هغوی اغیزې دي، هغوی دلته د هغوی کړنې کردارونه د افغانستان باندې اغیز کول شي او د افغانستان حالت په هغو باندې اغیز کول شي، لکه ایران، هندوستان هم دې برخې ته داخل شوی، دا به نوره هم بهتره وه. ما مخکې یادونه کړه چې له بده مرغه په داخل کې موږ اجماع ورځ تر بلې له منځه ځي، موږ ورځ تر بلې پاشل کیږو. تاسې همدا اوس حتی د خپله د حکومتي چارواکو له ادرسه سوله تعریف کوي، د افغانستان د سولې ته د رسېدو تعریف ور ځینې وغواړئ، متفاوت یعنی لسګونه تعریف د حکومتي چارواکو له ادرسه واوري. د سولې شورا جلا تعریف ورځینې لري، حکومت جلا تعریف لري، د سولې وزارت جلا تعریف لري، که یو مشاور څخه پښتنه وکړي هغه جلا تعریف لري، بهرنیو چارو وزارت جلا تعریف لري. چې دا خپله د افغانستان په نړیوال ډګر کې که د سولې خبرو اترو ته چې افغانستان له ستونزو سره مخ کیږي. یعنی دا بیرته تاسو مخکې وه اشاره درلوده چې د یو موضوع یا د یوې طرحې د تپل کېدو امکان شته، احتمال شته چې یو څه امضا شوي راشي او دلته تطبیق شي. دا بالکل، دا یعنی دا تقریبا 80% د دې امکان شته، ځکه اوسنی حالت ته، اوسنی متزلزل حالت ته موږ تاسو په کتو بله لاره نشته ده، ځکه هیڅوک ملي فکر نه کوي. د افغانستان ملي ګټې تعریف دو ورڅخه ورک ده، نو چا څخه چې د ملي ګټو تعریف ورک وي هغه به څنګه سوله له کوم ادرسه د څه لپاره تعریف کړي؟ هغه به له نړیوالو بهرنیانو سره
خپل اړیکې پر کوم اساس تعریفوي، نو دې صورت کې بیا به موږ باندې یو تپل شوی شی راځي چې همدا علت د تاسې وګورئ دوهې ته چې کوم استازي لاړ دي د افغانستان حکومت په استازیتوب، هغوی څخه واوره یو یو شی تعریفوي بل بل شی تعریفوي، نو هغه شلو نفرو تر منځ څه اجماع شتون لري، د ملت د مختلفو قومونو تر منځ به اجماع څنګه شتون پیدا کړي؟ خو د دې بهیر نه لکه ما چې دغه کانفرنس ولیده د بهرنیو چارو وزیرانو په ترکیه کې جوړ شوی، داسې انګیرل کیږي چې له دې بهیر نه طالبان وتلي دي او دا ټوله مسله هم طالبانو ته منتظر ده. نو د دې سولې بهیر نه افغان حکومت همیشه غږ کوي چې راځي موږ سره کینې، او له بلې خوا هیوادونه هم په طالبانو باندې غږ کوي. دا بهیر چا تحریم کړی؟ دا بهیر یو هو افغان حکومت طالبانو دا درکړی دی چې افغان حکومت د تصمیم نیولو صلاحیت نه لري، نو هغوی دې پایلې ته رسېدلی دی چې دې خلکو سره د و مجلسونه کول، دې سره ناسته پاسته کول، دا د وخت ضایع ده. بل خپل افغان حکومت افغان چارواکي هم د سولې زر راوستو غوښتونکي نه دي. تاسې وګورئ دوی خپله دغه موقع طالبانو ته پلاس ورکړی ده چې دغسې طالبان ووزي، طالبان دا ومني چې دا افغان حکومت صلاحیت د تصمیم نیولو نه لري، ځکه ولسمشر غني تاسې ګورئ هره ورځ د ده له تریبیون څخه، د لومړي معاون د له تریبیون څخه، هغه د ده نږدې هغه افراد له تریبیون څخه، د دوی سوشل میډیا څخه، د دوی هغه دولتي میډیا څخه، هره ورځ د سولې لپاره زهر پاشل کیږي، هر ورځ د سولې پر ضد تبلیغ کیږي، هر ورځ د جګړې او د عقدو د پیدا کولو لپاره تبلیغ کیږي. سوله هغه چا په انحصار کړی دی او سوله هغه چا چې د قدرت په نشه کې دي، دلته راغلی دی د افغانستان له سرچینو څخه ګټه اخلي، خپل بهرني بانکي اکاونټونه ډکوي، نو دا هغه خلکو سوله له منځه وړې ده چې موږ نشو کولی په افغانستان کې سولې ته ورسیږو یا افغانان په خپلو کې سولې ته ورسیږي. که دې ځینه بهر څخه یو راځي په ترکیه کې په بل ځای کې ټرین کیږي، افغاني پاسپورټ ورکول کیږي، تلاشه د افغانانو په برخلیک باندې هلته خبرې اترې وکړه، یو چا ته لس وظیفې ورکړي دي د سولې په برخه کې، یو څوک د سولې مشاور هم ده، د سولې وزارت کار هم کوي، د سولې نماینده هم ده، یعنی ټول کار هم یو شخص کړی ده. نو هغه شخص چې له درې څو ځایه عاید راځي، ارزي کې لسګونه خلک مصروف دي، هغه به سوله څه په تندر ولي؟ د طالبانو دغه دریز چې بالاخره تر هغې ګډون نه کوو په هیڅ غونډه کې تر څو چې بهرني ځواکونه له افغانستان نه ونوځي، یو خو کله چې د بایډن اعلان رامنځته شو خلکو داسې وانګېرله چې طالبانو لپاره یو فرصت په لاس ورغه، بلکې افغانستان لپاره یو فرصت په لاس ورغه مخکې له دې چې بهرني ځواکونه له افغانستان نه ووځي، دلته افغانان یوې اجماع ته ورسیږي، یوې سلام مشورې ته سره ورسیږي. نو دا دریز څومره امکان لري چې یو ځل د ټول بارنیز ځواکونه له افغانستان نه ووځي، بیا د افغانستان په سرنوشت باندې چېرته غونډه وشي او هغې کې بیا طالبان ګډون کوي؟ زه فکر نه کوم شاکر صاحب چې طالبان دې په دې کومه خبره چې کړې ده، کومه اعلامیه ورکړې، په دې باندې ټینګ ودرېږي. تاسې مخکې هم د طالبانو ځینې اعلامیې ولیدلې چې ویل چې که د مے تر لومړیو نیټې پورې امریکایي ځواکونه نه ووځي، موږ په امریکا باندې خپلې حملې پیلوو. خو هغه دا بایډن اعلان وکړ چې موږ وتل د مې څخه شروع کیږي تر سپتمبر پورې دوام پیدا کوي، خو د طالبانو برعکسي اعلامیه څه ډول وه؟ ډېره په نرم الفاظ وه. دغه فرصت چې طالب ترلاسه کړی دی، طالب هم هڅه نه کوي چې ضایع کړي، خو دغه اعلامیې ورکول دوی د فشار د راوړلو لپاره، د دې لپاره تر څو امریکا او د هغوی متحدین دي ته چې ممکن طالبان بیرته جګړې ته وګرځي. زما په آن طالبان په اسانۍ سره بیرته جګړې ته نه ګرځي، او هغه دریز چې نیولې ده چې که چیرې بهرنیان په افغانستان کې حضور ولري موږ ګډون نه کوو، دا زه فکر کوم یو فشار تر حده ده. طالبان ګډون کوي خو بعضې شرایط به وړاندې کوي، لکه زندانیان مخکې نه خوش کېدل، نو دا یو فشار په توګه راوړی شي چې هغه د زه سمه دغه نه درته تیرېږم، زه ګډون کوم، ته دې په افغانستان کې وي، خو دغه راخوشي که نو تر دې حده پورې بېرته راګرځم لارو کې. تنویر صاحب، که تاسو هم دې پوښتنې ته جواب راکړئ چې دا پروسه چا تحریم کړی یا دغه پروسې نه څوک وتلی دی؟ طالب وتلی دی پروسې نه، یا دا چې امریکا په لوی لاس دغه پروسه درولې ده، او یا دا چې افغان حکومت نه غواړي دا پروسه دوامدار شي؟ به همه مردم معلوم است، به جامعه بین المللی هم معلوم است که قراردادهایی که بین یا تفاهم نامه‌ای که بین امریکا و طالبا واقع شد و به شکل بسیار درستش هم تعقیب شد، معنی عزیز است که طالبا در برابر
توافقات که با امریکا کردن متعهد باقی موندن. ولی وقتی که تقاضای دولت کابل ای بود که ما باید دور میز مذاکره با طالبا بشینیم، ای هم برآورده شد و در قطر اینا با هم نشستن. ولی دیدگاه تفاوت داشت، همونطور که شورای مصالحه یک دیدگاه متفاوت داشت، افراد نیز دیدگاه های متفاوت داشتن و بر جامعه بین المللی خاصتا بر امریکا و آقای دکتر خلیلزاد عجیب بود که اینا با این الفاظ خشونت آمیز چطور میتونن با طالبان صلح کنن. این پروسه ادامه یافت تا وقتی که حتی دیگر راه حل منطقی نیافتن و دولت کابل خواستای بیشتر را پیشنهاد کرد که به اساس از او باید طالبان این را بپذیرن. طالبان این مسئله را بایکات کردن. در حقیقت تمام چیزا معلوم است و میدانند که اگر طالبان در این مسئله شرکت نکنند، دولت کابل بر جامعه بین‌المللی در شرایط فعلی حیثیت سیاسی خود از دست داده. ما در دولت کابل افراد داریم، طور مثال 3 نفر رئیس جمهور و 2 معاونش با دیدگاه متفاوت گپ میزنند. هم از اینا مخالف پروسه صلح هستند. اینا برای صلح کدام اجندایی ندارن جز از اینکه شرایط خود پیشنهاد میکنن. به این خاطر مردم که در سرگردانی ها قرار دارن این موضوع جداست، ولی باید امریکا هم خود از این مخمصه بیرون بکشه، یعنی هم مساکر خود بیرون بکشه و مصارف جنگیش کم شه. دومی که توافقنامه‌ای را که با طالبان امضا کرده ایره به شکل بسیار مسالمت آمیزش رای حل برش بسنجه. حداقل شرایط چی یادیگی؟ سیام بسیار مهم است. تعویض باید در رده های بالای حکومت باید صورت بگیره. یعنی بجای از این که یک حکومت دیگه بیاید، در اول یک حکومت عبوری که شامل بعض افراد در این مسائل می باشه، یعنی بعض افراد انتخاب میکنن. ولی از طالبان خود دیزه تا خبر نرسیده تنویر صاحب افراد باشه تا بتانه این حکومت عبوری بدون خشونت با دست آورده و نگه داشته. یا سوال دام ده چه ده طالبان و ده شرایط، یه خو ظاهر ده شرط ده چه بهرنی ځواکونه د افغانستان نه ووزی، دوی به بیا چې هر چیرته کانفرنس وي د افغانستان په سرنوشت باندې دوی هلته ګډون کوي. او بل هغه معلومات دي چې ورکول کېږي، لکه مخکې پکتین سب اشاره وکړه، طالبان وایي چې دوی وزره زندانیان دي خوشي شي، او بل دا چې د طالب مشران دي د تور لیست څخه ووزي، نو دوی به بیا د استانبول کانفرنس کې ګډون وکړي. دغه شرایط چې وړاندې کېږي دا څنګه دي د سولې د دې پروسې د دوام لپاره؟ این مسائل در چانزنی های سیاسی خود با امریکا طالب ها شاید زیادتر داشته باشند. یعنی در آینده هم بعض مسائل اینا مطرح میکنن در مورد تقسیم قدرت در حکومت آینده افغانستان. مثلا اینا میخواین که بعض شرایط حکومتداری را هم باید از طریق امریکا مطرح کنن و اینا خود به حساب رسمیت میتن برای تمام دنیا که ما یک بخش عمده سیاست آینده افغانستان را تحت رهبری خود داریم. امریکایی‌ها به این قانیستن، تنها اونها چند شرط دارن که طالبا باید حقوق مدنی افراد مد نظر بگیرن، طالبای دوره گذشته نباشن، دست از خشونت بردارن. بعد از او بر از اونها شاید طالبا یعنی یک بدیل بهتر باشن نسبت به حکومت فعلی. به این خاطر دکتر خلیلزاد وقتی هم که آمد دوباره انتخاب شد به عنوان نماینده امریکا در پروسه صلح، یکی از این مطالب همی بود. اگر وقتی که آقای ترامپ از صحنه بیرون رفت، باید دکتر خلیلزاد بیرون می رفت. ولی چرا دوباره باقی ماند؟ چون اجندای از او آنقدر به منافع امریکا نزدیک بود که بایدن هم این مسئله را پذیرفت. دیره من نمیستم. بله. ډیره مننه، بس تمام ده. او وروسته کې فقط یو جمله کې پکتین سپ څه کول پکار دی بل اخره زموږ د باس نتیجه مې وډول لاس یو چې مونږ وسیم په نړیواله کچه یو اجماع لرو، خو نه د طالبانو له ادرس او نه هم په کور درنه یو اجماع موجوده ده. ډیر لن راته وای د افغانستان کې د سولې رسیدو لپاره باید شخصي ګټو څخه تیر شو، قومي ګټو څخه تیر شو، ژبني ګټو څخه تیر شو، باید ملي فکر رامنځته کو. ملي فکر رامنځته نه کو زه فکر نه کوم چې افغانستان پردي سولې ته ورسوي. افغانان باید یو موټی شي، اول بهرني بودونه بهرني مشکلات حل کړي، بیا داخل باندې فکر وکړي. ډیر مننه. او تنویر صاحب تاسو نم د باس نتیجې په توګه او فقط یو یا دوه جمله.
به یقین برتان میگم که جنگ داخلی صورت نمیگیره و امریکایی‌ها کوشش میکنه قبل از خروج عساکر خود طالبان را متقاعد بسازه تا به دور میز مذاکره بیایه و اهداف از آنها در تعویض حکومت آینده افغانستان حتمی است. ډیر مننه سیاسي شنونکی حلیم تنویر او د پانتون استاد هدایت الله پکتین و چې د استانبول تر کانفرنس وړاندې په ملي او نړیوالو هلو ځلو را سره غږېدل. باس هم دومره و. تر بیا مو الله ملشه.